بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسئ قدرمن لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو بیا هم په ساحرانو خبرې کوو او نن به په دې باندې غږیږو چې کله چې یو څوک یو ساحر ته ورشي هغه سره چې کین نو هغه دته د کور څو نخې ووي د کور په اړه څو معلومات ورته ورکړي د غیبونو یو څه خبرې وکړي مقابل جانب عقیده پی خک کلک راځي او باید عقیده پی کلک راشي ځکه چې هغه ته داسې خبرې وکړي چې هغه حیران شي او په دې فکر کې شي چې دې ته خو څوک راغلی نه دی زما د کور د احوال نه څه خبر دی د هغې د نښو نه څه خبر دی د هغه کور د کړنو او ملکر نه دا څه خبر دی حتما ورته جالبي او په ده باندې عقیده هم راشي نن په دې باندې خبرې کوو چې داسې خبرې چې یو ساحر کوي څنګه کولی شي کوی شي که نشي کوی یو دویم دا مقابل جانب چې ورته ناست دی که دا د دې په خبرو باندې عقیده وکړي چې بالکل صحیح وغږېدو او عقیده هم پرې ولري دغه چا چې پرې عقیده ولرله دا څومره مجرم دی د ایمان کم ذره پکې پاتې کیږي که نه د دې او د نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره را سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباري مدني صاحب را سره دی کور دې ودان چې له ځانه سره لرو تاسې درانه لیدونکي هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ شیخ صاحب راغلاست ستړي مشي هرکله راشي الله مو خوشحالي نصیب کړو سعادت تاسو ته قدرمن لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام شیخ صاحب نن خو دا جالبه ده چې ساحر چې د یو چا د کور نه معلومات لري معلومات ورکوي بعضې نښې علایم ټول ورته وایي دا اوس حقیقت دی دا یو ساحر کولی شي که نه الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ومن یکن الشیطان له قرینا فساء قرینا صدق الله العظیم وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم وما منكم من احد الا وكل عليه قرينه من الجن او كما قال صلی الله علیه وسلم رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد دا کما موضوع یا اساسی بحث مو چنن دے تا صورت دا عنوان ورک چی څنګه ساحر پوهیږي د دی وجه څه ده آیا پوهیږي نه پوهیږي نن بیا هم قدرمن سیره صاحب ستاسو په مشوره دا خپرونو طرز به داسې وي چې زمونږ قدرمن لیدونکي ښه په غور سره زمونږ دا بحث واوري او د خپل ژوند د جوړېدو دپاره هغه لارښوونې چې دین مونږ ته کړي دي هغه خپلې کړي تر څو پورې په دنیا کې ښه ژوند وکړي د آدم علیه السلام نه راواخله د الی یوم هذا تر دې وخته پورې بیا تر قیامته پورې قدرمن سیره صاحب دا د انسان جوړښت څنګه دی بله او څنګه دا د ده راز د ده پټې خبرې دا بهر ته وځي وجه څه ده چې ساحر کله خبرې کی نو ښه به دا وي چې مونږ دا موضوع د دوه اړخونو نه وڅېړو لومړی دا چې ممکن به دا خبره مونږ ته نه وي خو البته اورېدلې مو ده علماو په دې بحث کړی دی دا چې مونږ ورسره ډېر آشنا نه یو نو کېدای شي دا مونږ ته نه وي وي بله قدمن سیره صاحب په قرآن کریم کې الله پاک جل جلاله د انسان د پاره د یو ملګری یا هم نشین وزه په قرآن شریف کې ذکر کړی چې انسان سره یو څوک شته چې هغې ته د الله په کتاب کې د قرین نوم ورکړی شوی غواړم دا موضوع دومره ساده ووایو چې زمونږ خویندې وروڼه ټول ښه درک کړی شي او د دې د مخنیوي لپاره جدي عمل وکړي قرین بله
د هر چا سره یو څوک دی چې مونږ د هغې نه تعبیر د جاسوس کولی شو، هغې نه د تعبیر د پټ دشمن د دوست په جامه کې کولی شو دا تعبیر ترېنه، او دا تعبیر هم ترېنه کولی شو چې زمونږ دراز سړی دی، دراز یو څوک دی، هغه زمونږ رازونه زمونږ نه اخلي وړي، هغې ته د قرآن کریم په اصطلاح کې قرین ویل شي. قرین د جن او د شیاطینو د جملې نه یو مخلوق دی چې د هغه وظیفه یا ډپټي یا خاص کر د هغه دنده څه ده، همیش د انسان سره ګرځي او هغه د هغه ټول هغه کیفیت او کړنې هغه څاري. دا کړنې د انسان او دا څارنه د ده چې دا دا تر مرګه پورې ده، مرګ نه وروستو بیا کله چې قیامت برپا شي نو بیا هلته هم همداد وجات کل نفس معها سائق و شهید. نو دغه قرین چې دی دا یو نه لیدونکی مخلوق دی، د انسان سره همیش ګرځي. دا یو طرف د ده ډیر ضعف یریدونکی او مغلوب دی، بل طرف ته ډیر مکار دی او ډیر داسې پلان جوړونکی دی چې مثیل او نظیر نه لري. قرآن کریم اوه ځایه د دې نوم اخیستی د دې شخص یا د دې جاسوس چې دا د انسان سره پاتې کیږي. وروسته دې بحث ته راګرځو چې په سوره قاف کې او په ځینو نور آیاتونو کې د دوی هغه خصوصیتونه ذکر کیږي، خو دغه قرین چې دی موږ سره دا که ورته د جن اطلاق وکړو یا د شیطان اطلاق، هر ځای اطلاق چې ورته وشي، خو نه لیدونکی مخلوق دی، دا له موږ سره همیش ګرځي، دا زموږ جاسوسي کوي. دا دومره د کور داخلي غدار جاسوس دی چې زموږ ټول احوال دا ورکوي د سید القرونا ته. اصلي کې دا جاسوس چې موږ سره دی دا چا جاسوس دی؟ نو دا دغه باندې دغه همدغه خبره ده. قدرمن سیره صاحب، دا موضوع نه غواړم چې کاملا علمي شي چې بیا به ورباندې پوه نه شو. دا شیاطین یا جنیات دوی حزب حزب ډلې ډلې دي. مثلا یوه ډله غواس ورته وایي، دوی وظیفه ده چې په ځنګل کې ګرځي او د دې بحرونه طلاونه راوباسي، جواهر راوباسي. د سلیمان علیه السلام دا قصه کې چې ذکر کیږي چې هغوی به دا کار کوو. ځینې په دې کې چې دي نو هغه دغه کار کوي چې مثلا یو ځینې بل ځای ته خبر وړي او مثلا دا خانو والا دي. د دوی د دې هر یو د دې هر یو بیا یو مشري یو امیر لري. دوی کم چې دا قرین دی دا د انسان سره چې ګرځي، د انسانانو سره د دوی یو په مثلا داسې چې په لزرو باندې یا په شل زرو باندې یا د دې نه کم زیات د دومره تعداد کې یو مشر بیا لري. هغه ګرځي نه، هغه چې کله یو څوک مکمل د سحر او د جادو سره مثلا کاروبار وي او سحر کوي او جادو کوي، نو هغه ساحر یا جادوګر دغه سید دا مشر د شیطانانو چې دی دا د قرناو د قرین دا له هغه سره رابطه نیسي. کله چې هغه سره اړیکې ټینګې کړې، هغه سره ښه دوستي وپالله، بیا نو هغه ورته وایي چې ته څومره قرونا لري په کومه علاقه کې، مثلا په کابل کې په دې علاقو کې، نو هغوی له موږ سره آشناک خاصه ته موږ ته څه امر کوي. دا مشر ورته وایي زه بیا خپل مامورینو ته وایم، هغه به تاسو ته مکمل گزارش راولي. دا اوس دا خو د ده وظیفه شوه. اوس دغه چې موږ سره دا قرین شته د هر چا سره، نو د دې ذکر قرآن کریم کوي او د ده وظیفه معلوموي او موږ ته بیا الله پاک یو خاص دنده راسپاري چې تاسو اوس څه وکوئ.
کله چې دا قرین د انسان سره ګرځي خو کور کې در سره بهر در سره ارزه کې ستا ټول احوال کور هغه ساری دلته دا دا مسلمان مسلمان د مسلمان احوال واخلو د مسلمان قوت ایمانی تقوا تلاوت هر څومره چې کمیږي دلته قرین قوت پیدا کوي هغه انډیوال کېږي او هغه سره رابطه نیسي دا له دې کنټرول نه وځي یو هیواد کې چې اداره ضعیفه شي نو بیا رعیت ارزه کې رابطه نیسي او مثلا تیت کېږي یو کور کې چې کنټرول نه وي اولادونه هم داسې شي دلته چې د انسان کنټرول د ایمانی معیار او د تقوا له معیاره ضعیف شي دلته قرین بل ځای کې رابطه کوي الله وی ومن یعش عن ذکر الرحمن نقید له الشیطان فساء قرین ومن یعش عن ذکر الرحمن څوک چې ژوند تیری د ذکر د رحمان نه غیر خپل ژوند اختیار کی نو نقید له الشیطان دلته شیطان ورته قیزه واچي ورسره مقرر شي فهو له قرین دا د قرین دی نو قرین دغه دی قیزر شیطان په لاس کې قیزر شیطان نور تفصیل تم راځو خو اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلی السلام علیکم علیکم سلام ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړئ پښتنه مې د جناب مفتی صاحب څخه دا د کثیرې قهوه او دغه دغه سجده ساوه ونه چې چې آخر کا سلام وګرځول شي سجده ساوه ډېره ووتل دغه مونږ بېرته وګرځولی چې څنګه په دې طریقه مولوي صاحب مونږ ته هغه معلومات ورکړي او بل دغه نایبه هوري چې ورته وایي اکثره دغه عامر صاحبانو ډله کې یو کس وویل چې دغه په یو قدم کې یو لږ نخرې کوي چې دغه په اصل کې شته دی که نه شته مفتي صاحب زه مونږ ته څه شی نخرې کوي دا لایبه هوري چې ورته لوبې کوونکي هورې په یو ساعت کې څه کوي وای په یو قدم کې یو لږ نخرې کوي دا په اصل کې شته که نه شته دغه چې مفتي صاحب مونږ ته معلومات ورکړي او دا هورو په اړه که تاسو یو ورځ یو موضوع برابر کړي آشکار صاحب خپرونه کوي په دې خو موږ ما موضوع کړې ده او یوټیوب کې هم پرته تاسو کولای شئ چې یوټیوب کې وګورئ په جنت غږېدلی وو په هورو باندې غږېدلی وو په غلمانو باندې نو دې په هغه ټولو برخې مو خبرې کړې دي خو کېدای شي تاسو به نه یې لیدلی خپرونه ګوره د دغې پوښتنو ځواب به درته شیخ صاحب درکړي مخې ته ښه ازو موضوع ته شیخ صاحب نو دلته چې د ده دا قرین شو د ده حریم ته داخل شو یعنې د ده هغه رمز او رم پټې کیسې چې وي هغه ده ته افشا شوې ځکه دلته د تقوا او د او د الله نه د ویرې د الله د ذکر هر څه هغه صفر شو چې صفر شو دلته دا کم قرین چې د سره دی کم جاسو چې د سره دی هغه په قوت کې شو نو هغه خپل مشر سره رابطه کوي مشر دلته د ساحر سره ناست دی هغه سره اړیکې دي نو کله چې دی لږ څه حرکت هم کوي نو دا ټول گزارش هغه مشر ته ورکوي یا مشر بیا ساحر ته وایي نو ساحر چې کومه خبره کوي دا صحیح ده اول خبر جواب یعنی ساحر چې زمون د کور نخې وای دا زما د ایمان ضعیفی ده او دا زما د کور جاسوس ده چې ایمان قوي قرین انت نور کوي نور کوي اوس دا بلک الله فرمای و من یکون الشیطان له قرینا فساء قرینا که شیطان د چا قرین شو یعنی شیطان د ستا سره دومره نزدیک شو چې د ستا ټول راز هغه ته افشا شو فساء قرینا نو دا بیا ډیر بد ملګری دی دا انسان سره شته دا د انسان ټوله جاسوسي کوي په ورځ د قیامت بیا دا څه وایي وقال قرینو هذا ما لدی عتید خدا د قرین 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 استلام اوس زده کړه اوس په همدې باندې تم کیږو چې دا اوس کوي څه کله چې مونږ ورزو کفري هیوادونو پارلمنت بلې د جرګو د تصمیم د نیولو ځای ته کله چې الته ورزو الته بیا قرین په شکل د انسان حاضری کولی شي په شکل د انسان اوس که غربي نړۍ ته ورشو مثلا د بایډن او د نور مشاورین قرین عملا د انسان په شکل کې د مشورې ورکوي د اسلام او کېدای شي په انسان کې نه ننوځي خو په دغه سې ځایونو کې ژبه ورته به د انسان خوځېږي که څنګه نه د انسان په شکل راځي د مثال اوس موږ وایو دا د انسان په شکل راځي ځکه هلته د ایمان ماده بیخي نشته که نه بلې یعنی هغوی باندې مکمل کوي هغوی ته مشورې ورکوي لکه اسرائیلو د اسرائیلو
چې کوم یو پارلمنت ته یو عام چې دوی پکې تصمیم د هیواد په شکل یو د دوی خاص د اراکینو مجلس ته چې هغلته بیا خپل حبرم راغواړي هلته شیطانان عملا حضور پیدا کوي حضور پیدا کوي هغوی سره کینی مشورې ورکوي د اسلام ځکه دا ومن یعش عن ذکر الرحمن نقید له دلته چې دا نقید له د ده تصمیم نیونکی دغه شخص جوړیږي خو د دې وضاحت یو ځل یو حدیث کې کوو بیا هم دې بحث ته راغلو تفصیل ته راځو حدیث شریف ته راځو خدای اړیکه اخلو السلام علیکم و رحمت الله زموږ غږ اورئ السلام علیکم ښه جوړی علیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ زما د مولوی څخه پوښتنه ده زه زما اولادونه او زما د لیور بچی او لیور ښځه مې خوښه مې موږ هره جمعه شپه په جنت کې کور جوړو دا څومره ثواب لري څنګه جنت کې خوب کې که نه په ویښه ویښه باندې مثلا ټول په یو کوټه کې کینو مثلا مجلس کوو سل داسې قل هو وایو چې موږ ته په جنت کې کور جوړ شي سل داسې ولا حود وایو چې موږ ته په جنت کې خزانې جوړې شي او پنځه سوه داسې زر داسې په پیغمبر صلی الله علیه وسلم درود وایو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاس اوبوس کړو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم شفاعت هم په نصیب شي یعنې دا څومره ثواب لري بله پوښتنه مهرباني بله پوښتنه دا ده چې د اهل حدیث څه شته وایي اهل حدیث بله سمه ده خبرونه ګوره شیخ سپد په دې کور ودانې دا چې همیشه ما ته کومه وظیفه را کړې ده بس ما ته کړې ده خدای په نصیب کې قبول شوې سمه ده انشاءالله خبرونه ګوره شیخ سپد دې معلومات درکې شیخ سپد راځو حدیث شریف ته یعنی دا موضوع زموږ واضح کو چې دا چې موږ څه ویل دا د اواز موږ صحیح ده دا واقعي به مختصر ذکر مهرباني دا بس موږ ته ځکه مهم کاری چې موږ د سره لاس په گریوان ابو جهل عتبه شیبه و امثال ده په دارو ندبه کې کې ناستل چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاک لبان اخیری او قاطع پریکړه وکړي څوک مکه معظمه کې دوی چې په دارو ندوا یا د مجلس د کوټه چې کومه پارلمان چې تعبیر کوي هلته کې ناستل نو مشوره و شو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حق اخیری تصمیم و مصوی د همدغه مجلس په آغاز کې خیسته په کلی شکل کې وسړی راغ کې ناست سړی راغ انسان په شکل باندې او دا دومره قوی راغی چې الته د ابو جهل غوندې چې ابو الحکم چې د مشاورینو دغه امیر درنګ عتبه شیبه ولید دوی یعنی غټایټو غټ خلګو په مشوره خپویدل ځکه د ابو جهل ابو الحکم باندې مشهورو بل څوک بل تر اتلم نشو اتلم نشو خود دسې څوک دلته داخل شو چې هغوی خپل شعالاندې راوستل یعنی هغوی نظریه به د باطله ولا هلته ورته کیناسته یو مشوره دا وه چې د سید الکائنات به په اوښ باندې وتړو او مس اوښ به یې د کلي نه به یې وشړو چې اوښ هر طرف ته لاړه موږ ته نه خلاصېږو تاسو په دې کې څه وایې سور کارت شین کارت څوک پورته کوي نو اول پکې ده وویل چې دا نظر صحیح نه دی دا څوک چې دا مجلس ته راغلی دی دغه قرین دی دغه قرین دی د انسان په شکل دی او دا انسان نه دی لکه موږ چې چا ته انسان نه دا انسان نه دی بلې خو راغلی دی وای ولی وای دلیل ورسره دا دی ګور دا مقنع دلیل هم درته وایي تا قانع کوي په دې باندې چې ته مرتکب دی او جرم شې بله نو دا ورته وایي چې دا ځکه چې دا د اخلاقو او د ژبې د فصاحت خاوند دی دا اوخ به حتمن په یو آباده ورځي کله چې په هغې آباده باندې ورغی خلک ورته راځي دا د اوخ د سر نه راخلاصي تړلی بیا ورته دی چې ورته دوه خبرې وکړي هغه قوم سره ټول ودرېږي ځکه د سید الکائنات اصلي هغه خصوصیت دې قرین ته معلومه چې دا څوک دی بله نو دا نظر باطل شیخ صاحب دویم هغه دویم نظر تم راځو خو د دمی وخت دمی ته ورځو دمه بو خستړي ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه بیا هم لغ پرونی سره پات شي درن لیدونکو بیا هم ستړي مشي شیخ صاحب راځو قرین خو اول نظر رد او دویم نظر دا و چې دا په یو تور کوټه کې واچو جیل خانه کې بندي به کو تاکایو کې واچو د ته به نونه ډوړې ورکو چې پیژوندې خلکو سره رابطه قطع دا ورته وي دا قرین ورته وایي چې نه دا کار څنګه کېدلی شي دا خو ځکه چې د ده دومره محبین او عاشقان او طرفداران دي چې بیا به در باندې مظاهرې وکړي دې ځینې په زور ده نه وباسي نو کله چې ابو جهل ته چې د دوی په اصطلاح کې ابو الحکم دوی زه نظر وایم
و زمان از در داده چې د مختلف قومونه یو کس ځوانان قوي دا به راغون کو دوی ته به توری ورکو د پیغمبر علیه السلام کور سره به ناستي چې کله د سال کې راوځي حمله پې وکړو دا به لبی نه ویسو بیا نو قوم د ده چې هاشم بني هاشم دي موږ سره مجبور دی صلح ته کینی بیا به دیت ورکو خدا به ختم کو نو دا قرین وایي چې بس دا صحیح خبره ده ګور دا عملا حاضر دی داسې نه چې دا وسوسه یې کړې ده مالا مالا مجلس کې او قلم او کاغذ په لاس کې د تایید او رد کوي دا د پارلمان رئیس بله دلته د ده حضور دا موقت به زمان یا مقتی زمانی کې هلته نه و چې مقتی زمانه کې به دی حاضر ده هر وخت اوس د اسرائیل او د کفري نړۍ مشورې د دغه قرین سره دي دغه د مسلمانو ظرف نقطې وي توایست ورته وایي هغوی پلان جوړوي کنه کافران بذاتهی ډېر بې قم عقل دي الله ورته لا یقیلون وایي دا د دوی پلان ولې عملي کیږي دوی سره هلته قرین موجود دی دلته مسلمانان د ایمان په انداز کې ضعیف دي نو دوی رازونه ټول هغوی ته افشایي چې په دې دې شان باندې دوی ضعیف کیږي پیسو په زور باندې دا د بې اتفاقي ده دا کار دا شیطانان ورسره کوي دا داسې پټه خبره نه ده دا عملا د دوی سره مشورې روانې دي او کله چې په پارلمان کې یو بیل پاس کیږي د هغې نه مخکې د دوی راهبانو د دوی کلیساو سره مشورې کیږي هلته د قرین نه مشوره اخلي هغې نه وروسته بیا نظر خواهۍ ته وړاندې کړي هلته نظر د تایید پرې اخواني اخلي نور تفصیل ته مرازو خو اړیکه لرو له ایران نه اړیکه ده السلام علیکم ورحمت الله عبدالصمد زموږ غږ اوري اورم مولوي صاحب ستړی مه شي مهرباني پوښتنه وکړئ زما دا پوښتنه ده چې آیا انسان به څنګه کولی شي چې هغه وکړي یو حمل پرېږدي مثلا یا د چپس یا د سګرټ زه څوک چې زما همدغه یوه دمه پوښتنه ده سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي شیخ صاحب راځه موضوع ته دویم ځل د قرین حضور د دې د مخې خبره مې چې وکړه دا د دارون دوی قرآن کریم په سوره انفال کې د دې ذکر کوي په نهمه پاره کې وایي یم کرو بک الذین کفر لیثبتوک او یقتلوک او یخرجوک الله وی هغه وخت چې دوی تا په حق له مشوره کوله چې تا یې وتړي یا دې بندي کې او یا دې وباسي دغې لاندې چې کله تفسیر ته ورځي نو دغه واقعه هلته مفصل ذکر ده چې هلته دغه کس هلته حاضر دی خو بیا هغه دسیسه الله ناکامه کړه دویم ځل همدا قرینه د بدر په میدان کې چې هلته مشوره دا وه چې جنګ نه کوو قافله خلاصه شوه نو جنګ نه به تیر شو نو همدا قرین راغی او د کافرانو سره لاس په لاس روانو یعنی وهم نه دی خیال صحیح ورسره لاس په لاس روانو اول تحریص کوو خلک په جنګ ورتیزول کله چې جنګ شروع شو دی وتښتېد نو دا د قرین دا یعنی د دې ثبوت چې دا قرین د انسان سره او د کافر سره مثلا جسمن راضی د مسلمان په وجود کې ماده د ایمان ده یعنی کل مولود یولدو دا هر مولود چې پیدا شوی د سره فطرتن اسلام شته کنه نو د حضور یعنی حضوری جسمن نشي حاضرې دله بله چې نشي حاضرې دله نو دلته د قوت او ضعف خبره ده کله چې انسان کې ضعف راځي دا ډیر جاسوسي کوي وزي خو کله چې ورستو زدا وایم کله چې موږ څوک دا دومره دغه دی یریدون کې دومره بوزدل دی چې بیا ستا د کور راز نسی وستلې اغه نو بیا تسلیمي دلته یو د یو واقع ته بل اشاره کوم چې د دې لږ څه وضاحت وشي رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې لخوانه اوت د عائشه رضی الله عنها د کور نه جنت البقیع ته لاړ bale چې جنت البقیع ته لاړ نو عائشه رضی الله عنها هم پسې وراغله نو نبی علیہ السلام دعا کوي دا ورسره در شي عائشه وای عائشه وای خیرت ته موږ چیرته لاړې په دې شپه کې نو دا ورته وای نبی علیہ السلام ورته وای چې جاءت قرینو کې قرین دلته قرین دا ورته چې امای قرین ما سره شیطان شته وای وو بیا نبی علیہ السلام ورته وای وما منکم من احد الا اکل به قرینه من الشیطان یو قسم نشته مگر هغه سره قرین شته دا مبارک ورته چې تا سره مسته یا رسول الله و ما سره مسته خو زمونه دومره یریږي چې هیڅ سم د ما په حق لوانه نشي کړتم نشي کوله نو د هر انسان سره پیغمبر چې دی انسان دی نو د دا وظیفه شو اوس چې زمونږ په کور کې
زمون په کورونو کې د مسلمانانو په کورونو کې زوف دی. مثلا مونږه کومه طریقه چې مونږ ته دین خودلې ده، دا چې اوس چې نبی علیه السلام عمر صاحب ته وایي چې ته په یو کوڅه راځي او شیطان په بله کوڅه تختې، دې معنا څه ده؟ معنا دا همدا ده چې قوت هلته ډېر زیات دی، ایمان کنه شته خو شته خو نو د هر چا سره دی. اوس که غواړو که مونږ دا کار کړی وي چې کله ساحر زمونږ د کور راز مونږ ته وویلې دی، دا ساحر رښتیا وویلې، خو دومره مونږ مجرمین یو چې زمونږ د کور دروازې د ساحر په مخ باندې خلاصې دي، زمونږ د زړه رازونه ساحر ته ټول معلوم دي، نو هغه بیا مونږ ته وایي داسې نښې درته وایي، ځکه چې یو سړی قدرمن سیره صاحب چا سره داسې ګرځي نو هغه نه راس پټېدلی شي، امکان نه لري، امکان نه شي. ستا د تشناب، ستا د مسجد، ستا د ډوډۍ، ستا د خوراک، ستا د خوب، تا د سفر، ټول هم سفر دی در سره، نو ټول راز د سره شته. دلته چې ایمان ضعیف وي، یعنی هغه رمز د کور د تا چې د کوم کو هغه د سره دی، د خلاصۍ هغه ته مکمل هغه ته رازونه وایي. نو دا قرین یعنی ساحر چې مونږ ته څه وویلې، نو پوه شه خورې مورې خویند ورونو ته وایم چې ساحر ستا د کور نښه وویلې، ستا ایمان ضعیفه دی، خو هغه رښتیا ویلې ده، هغه رښتیا ویلې ده، دا راز تا په خپله افشا کړی. زه اوس یوه خبره کوم چې راځئ که غواړئ چې ساحران ټول ګونګکو، ستا د کور د راز نه هېڅ خبر نه شي، ولې د یو تقوادار انسان د غیب الله د تناهي مثالونه درته بیا ووایم چې د دوی راز ساحر ته نشي وړی. ساحر ته چې کله ورشي د چا چې ته پې باندې موتم اعتماد لري چې هغه تقوادار خلګي، د هغوی د کور په هکله ته پوښتنه وکړه، دغه وخت کې چې ته ترېنه پوښتنه کوې نو هلته د ده په مخ باندې یو تیاریکي راځي، حتی علاقه نشي کتلی، نه وایي یعنی معلومات نه لرم، هغه معلومات نشي کېدی، خو چې ستا د کور راز ورته افشا دی نو هغه ور کوي، افشا کوي. دا څوک دی؟ دا قرین، دا قرین زمونږ دغه ضعیف جاسوس دی. اوس دا د ده وظیفه بیا څه ده؟ قال قرینه ربنا ما طغیته ولکن کان فی ضلال مبین، ولکن کان فی ضلال بعید. په ورځ د قیامت به الله وایي چې خدا یا الله، دا قرین به وایي چې ربنا یا الله، دا ما نه دی ګمراه کړی دا ستا بنده. ګور هلته بیا دمنه ځان خلاصوي، که مثلا شیطان از قال الانسان نکفر فلما کفر، بدر کې چې تختېدلی دلته هم تختې، نو هلته بیا وایي چې ربنا ما طغیته، دا ما نه ګمراه کړی، ولکن کان فی ضلال بعید، د داسې په ګمراهۍ کې و چې دین یې پرېښی و، اسلام یې پرېښی و، هسې په نوم باندې و، نو ماته دومره موقع مساعد وه چې ما څه کول په دمې لوبې کولې. الله به ورته وایي چې قال لا تختصموا لدی، اوس ما سره جګړې مه جوړوئ، زما په مخ کې دا جنجالونه مه جوړوئ چې ته ملامت یې زه ملامت یم، وقد قدمت الیکم بالوعید، ما مخکې تاسو ته دا خبره کړې وه، یعنی سورې قاف کې الله دا خبرې مونږ درته مخکې کړې وې، غالباً د شمشاد نه وویل شوې چې دا قرین تا را بلد کړی کور ته، تا ورته دا خپله دعوت کړې، تا خپله دعوت کړې ده، ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید، الله وی دا خبر اوس ما ته تبدیلی نه لري، او زه په خپل ظالمانو او په خپل بندگانو ظلم نه کوم، بله زه د بندگان باندې ظالم نه یم، هر څه چې بنده کړي په خپل کړي دي. نو دا راز چې مونږ ورکړي په خپل مونږ ورکړي ده، نو اوس یو جنبندی او اخر کې و نسخه تفصیل تر ازو خو اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. عبدالملک ازمو غاوري، السلام علیکم مدنی. وعلیکم السلام، مهرباني پښتنو کې ورور سره سلام، دو پښتنې دي او ما د جواب د ډیر مشکله به نظام ملاو سو، یو پښتنه مې دا ده چې پروژه کې نه پوهې کې مثال سره د خپل پروژه کوراله او دې جواب امرا کا، او په بدل ته یو ملا ده د جماعت کې پنځه پتیر درو کې پنځیرانو د لغمان ملاو سره د خپل په خیره وخت او د غل د زړه کور کې فکرې پروتم او بنه لرم، او تا ما ته وبنه راکړي دا مولوی صاحب تر هغه د خپل پاتې ولی یا خبره د ما د ډیر پښتو نه، نو دا کور د او کنه ما دا کور د جمعه ته کده پکرانی ولې نه، هغه کور ته هو جمعه ته وبم دی په او بازار ده او دې په کله توسیږي کنه، او خپل کور ته وبنه لاره ما یعنی یعنی وکړه دغه کور دغه کور د جمعه ته وبنه راځي نړۍ مې نه ډیر خپاس او ډیر پاتو ته نه منظور پسې زور نه کوم، یعنی زه ګناګارېږم کنه ګناګارېږم ما پیرې وزر ورته کړی مینت مې ورته کړی چې خیر ده محمد رسول الله مبارک به څونه رحم قدر لوده دی مونږ ته مسالې کوي دا مسالې هم راته کوي
وبم نه درکوي سمه د خبرونه ګوره شیخ صاحب دې معلومات درکوي مخې ته ښه لازم شیخ صاحب ښه اوس موږ یو طرح یو خبره وړاندې کړو اوس موږ څه پوه شو چې زما قرین په ما باندې زور دی که زور باندې دا ډیره مهمه ده د دې لپاره دوه علامې دي کچیرته فراموشي د انتهایی انداز کې زیاته شوه مثلا ارس دی ریدل صورت یاد کو د نه ریدل قلم د لاس کې قلم یې لکه چیرته د لاس کې دی ها یعنی دا نسیان دومره در باندې غالب شو چې د 15 ثانیو 15 دقو د 20 دقې مخه خبره دی یاد وته نن سبا خلک سبي تکلیف ورته وي او دا زکه دا غم دل علاج هم دل دل ته پوښه چې دلته دا قرین دی زکه ما انسان یو ل شیطان نذكره دا فنسیه الشیطان دا نسیان چې قرآن شریف کې څومره ذکر دی دا دې سړی ته نسبت دی دا کار کوي نو ته پوښه چې دا تا ته یو زګنال دی چې دلته ته پوښه چې قرین دی په قوت کې روانه ته ضعیف اې نظر کوه الا دا نو سچ درته وای دا عملی کنه چې دا سپیر نخلاش دویم کراهیت الحیات ژوند د نظر بد راولي مور دی بد راضی خور دی بد راضی خزه دی بد راضی اولاد دی بد راضی محبت د منځزي هر څنه وای چې کله حتی علماء ایزان وجن ته حاضر شي د حیات د ژوند نه بالکل زړتور شي دا سرېښخند دی ځان سره لګي دا سرېښخند دی دا څه ژوند دی هیڅ پکې د راحت هغه څه نه ګوري په ژوند کې راحت نه ګوري در حال چې ژوند د راحت د پاره دی یو خدا بهرنی مشکلات به په وطن کې یو انسان داسې وي چې په خپل زړه تنگ وي همیش زړه تنگ دی هر څه په چټي دل د کله ځان وژنې ته حاضر شي هر څه بد راځي او در به موجبه یو خدای چې مثلا څوک ستا فرمان نه مني کنه مساولات باید خفش به د کوم هغه راځي ستا لاسونه مچکی او رکشه خبيسه او خزه بیچاره ورته چابي کوي چای ورته راوړي دیګ ورته برابر خدمت کوي بس بده تر پلان مرته دی نکم مرته قسم نمک حرامي دی او دی طرف چا نه کی پینه مارو معلوم دی طرف نه خزم داسې مثلا که په خزه باندې مشکلی خاوند داسې بد راځي و چې ګور د قواره مې دی بد ټول مشکلات چې راځي دا دوه نه خېته نو دل ته پوشه چې قرین په قوت کې دی ستاره ازونه افشا کی زر کو دی تداوی وک دغه تداوی دا علاج چې یو به سورته بقره چې څومره وخت تلاوت کې داوت تلاوت کې یو د سورته قاف تلاوت وکي قاف والقران المجيد بیا چې کله د سحر مونږ کې یو شورزه پورې د نسخه دا قدر مچ رس بیا په دې جون کې لوی انقلاب راځي دومره خوګواله په دې کورنۍ کې راشي همدغه تلاوت معنی او دغه سورته بقره او دغه قاف او دا نسخه چې وایم چې ځکه وایم چې دا 2000 سره باید یاداش کیږي دغه وخت دا یو دواد کې قلم نه کولای شي خپل موبایل چالان کړي ځکه روسه به دې زنګونه وي دا غره ته وای او نو یو شروزه پورې تاسو دا کار کور کې وکي یو بداسي تا فراموشي به ختم شي هر څه به په یاد خ ذهن او بل درته چې دا د ژوند به درته خوښ شي کورنۍ به درته خوښ شي نو هغه دا چې کله یعنی شلغمونه موږ غوښ خوند اخلي د غوښ خوند اخلي شلغم زمانه را روان اوسې اوسې وخت ده نو بیا کله چې د سحر مونږ کې کدا مونږ په جامو شو که یوازې د وکه مونږ د سحر دی وکه bale حتی علما وی چې د هر مون در خوب وړوي قضا شو را پاتې له هودې کا غوینه ورستو هم وکړه ته بد قول هو الله الشریف وای قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد دې ته وای سورته اخلاص به په اخلاص وای نظرنه نظرنه به وای چې قل هو الله احد غوینه ورستو دغه دعا د قدر مون سره ماده یاداش کزان سره دا دعا به کوي چې یا حی یا قیوم بقوتك استعين ستا په قوت باندې الله زما عینت واړم عليك توکلت وبك احتجبت طبعا توکل دې یا الله ستا پرده غواړم زه به پردې نش و اليك انبت تا ته مې رجوع ده فانك انت الله تعالی الذي لا اله الا انت بحق اسمائك الحسنى خدایا ستا د پاک نومونو په برکت باندې و صفاتك العلا ستا په اوچت صفاتونو باندې اسالو کتانه دا سوال کوم ان تحجبني چې ما په حجاب کې وسات مونږ مبه پردې کوا قرین مونږ باندې محاکم کوا وتحدونني ما اسات من كل شيطان لهر شیطان يبغي الوصول چاغه غواړي چې ما اورسي
ورسیږي ماته او په ما باندې حمله وکي و من کل ساحر او د هر جادوګر نه یرید ان یکشف علی چې زما راز ورته افشا شي دا پنا بال امین یا عزیز یا قهار یا عزیز یا قهار یا عزیز یا قهار نو دغه دعا تر یو شورزو پورې د وظیفه کې ان شاء الله نو د قرین کور راند مانه شیخ صاحب واکنتی خواندور او جالب موضوع او خدای دې وکړي چې موږ دې دن کې پوره ګټه اخستی رازو د محبت پښتنې ته دا وایي چې کچيري لمنځکي څړې مې شوې د ساو لازم شي خو سوجا ساو هم د یاد او یو سلام وګرځي مونږ به ته سر نو کې سلام چې وګرځي خدای کنه قدر مصر بیا به سوجا ساو کې عمل ته ناست خو کچیرته پاتې دا خبرې وکړي بیا د دغه مونږ یاد واجب ته خ خبر داش د مونږ بیره وګرځي او که په خپل ځای جنماز باندې ناشتي لا دنیوي خبرې نه دکړي لس 15 دقیقې کې وتی ور پیا چ چې ما باندې سجده صحو د عمل ته سجده صحو کول شي خ لایبه وی چې دا ورور بل پښتنه کوي لایبه هوري ودا واقعیت چې په یو قدم کې یو لک نخري کوي نو نخرو معنا باندې زنه پوښتنه نه زونه نو دا د رښتو وی چې دا جنت رازونه مې افشا کوي خ منیلاوی چې زو ځکه نشته په حدیثو کې نشته اصل نه لري اصل نه لري منیلاوی زو زما اولادونه او د لیورونو بچي او کورنۍ هر ورځ په کور کې ځان ته جنت جوړو او ډیر خسته کار سو کرتی سوره اخلاص او درود وایو سو سورتونه ویلې د دې به ثواب سمره نو جنت کې چې کور جوړ شي قدر مې نه چي دی واړ نه پیغام چې دیوس نور ساري زیل لري اجر او ثواب غوخته آلته جنت مو جوړي ابیر ته وی چې اجر او ثواب دای دوه غټي کوي لګي یعنی مطلب دا دی چې دوی پل سوال په خپل جواب کړی یعنی دغه کړنو جنت کې جنت کې دنه ثواب غواړي کنه یعنی دغه کړنو اجر جنت جنت بل پښتنه د اهل حدیث چاته وي نو حدیث دي اهل حدیث دي ته وي چې هغه د حدیث ماهرین لکه زمونږ امام بخاری امام مسلم چې سندن احادیث دوی لکه د حدثنا د خپل استاد نو حضرت رسول الله سلام پوری کم اس کم بزرګونو احادیث سندن حفظ وی دي ته موږ اهل حدیث وی لکه په حدیث کې ډیر ماهر لکه اهل فقہ اوس ټولنه کې چاته وی اصلي پښتنه دی وسانی ټولنه نه جالي نمونه قابل اعتبار نه وي ځکه نوم باید اصل وی اصل دا دی چې اهل حدیث دی تویل کی چې هغه د حدیث او د فن انتهایی درجه ماهرین وی لکه موږ مثال کې فقط څو کسان لرو چې هغه بیا خپل او شاګردان لري لکه امام بخاری امام مسلم ځکه د دوی حافظه دا وا قدر من سیره سب دادغان دي بخاری شریف دا ډیر جزء دی دوی به دا یو ځل بیا تکرار او ټول یاد د حافظین اوس ز پنړی کې اوس د څوک نه ګورم چې د بخاری شریف پند شپږ ورقه د حفظ نه په سند سره یاد وي دا اوس چې څوک د اهل حدیث داوه کوي داوی خو دې خو ورسو به داوی کوي دا داوی صحیح نه دی قدر من سره زو دا یو جفا ده و زو يم چې زه فقيه ما زو يم دا زما غلطه داوه ده دوی داوی چې مونږ په آیات او حدیث نه خبرې کوو کنه زه که اهل حدیث نه نه خو صحیح ده مو ارسو مسلمانان ټول قران او حدیث نه خبرې کوي خدا چې څوک اهل قران ده څوک اهل حدیث ده نو شریعت دغه تعبیر کوي اوس مثلا یو سړی انجینر نه دی ځانته انجینر وای دا څنګه دا دروغ ده ځان سره اولی کی کنه د نور انجینرانو سره جفا ده اولی کی چې متخصص ډاکټر پروفیسور د میډیا او د اعصابو او د اصل نه پیږي د خپل طب څه توي نو دا دروغ ده دا کذب ده کله چې یو سړی د فن ماهر نه یو ځانته دا خبره ده غلطه ده غیر د غینه ټول مسلمانان په قران او حدیث باندې عمل کوي مروا پښتون تر ازو دا وای مرګ نه ریګم څو کم ژوند ته منه پریز منګه میری نه خو باز خلک ډیر ری به خیر ډیر دا ډیر خوان کوي رسول الله سلام فرمای اکثرو ذکر حازم اللذات ډیر زیات یاد کې هغه څه چې ستاسو د ژوند خط خوان ختم کی دا خوندونه درن لري کې الموت هغه مرګ د داد ایمان د خور کې نه خاله داد نوې چې زما د مرګ نه یې رقم شین نه د کې د فائدہ نشته دا به ان شاء الله ورته نورم فائدہ کوي عبد الصمد وای چې انسان څنګه کولای شي چې یو عمل پرې دی یو عادت پرې دی بعضی خلک عادت غیبتي بعضی بهتانونه بعضی خلکو عادت دروغ دی دا خو د دې ورو دا پښتنه د دې دروغ دغه عملونو لکه سیګریټ او ورسره نور عملونه څوک شیشه او څوک پاوډر او څوک څه وړي نمونه څوک شراب دغه عمل څنګه پرې دی دا هر عمل د پر خودو لپاره خپل چارې چارې دی خو طبي مشکل دی څوک دا پاوډر موډر دا وای څوک چې یو بد عمل او ګناه کوي خه خبره داده چې مونږ خپل د بهبود او د جوړښت علاج د خپل د رب العالمین د کتاب نه پیدا کو دا درته په وعده او کلکه وعده وایم چې په هر کور کې د قران شریف تفسیر او ترجمه
او د رسول الله سلام حدیث بیانېږي الته هر ګناه ختمېږي ځکه هلته د ګناه عاملین چې دي هغه مړ کېږي مرداریږي مطرود کېږي شیطانان لعنتي په خپله ګناه پرېښود. عبدالمالک وایي چې په روژه کې په ناپوهۍ کې چې څوک پوهنې کوروالی تي وشي روژه څنګه؟ بس روژه خو تیر په تیر او هیر په هیر خو کفاره ورباندې شته. دغه جمع د نسیان نه مستثنا ده ځکه دلته دا موږ چې مخکې ویل چې فقیه دا زموږ فقهاو چې عمیق علم الله ورکړی دی هغوی دا وایي چې جمع په روژه کې په فراموشۍ سره نه کېږي امکان نه لري خو که چېرته وشوه د باندې کفاره شته خوراک سکاک نه شپېته روژې ورنیسي سر په سر و متصل پر ها. بل پوښتنه دا وی دلته یو مولا صاحب دی او زور پسې مونږ نه کوم یعنی زړه مې نه غواړي لته ویل چې زه کور کې وبند لرم او د کورم د جمعات کور دی بس قلف ورته واچې کنه کې دی چې جمعات کې کور نم د جمعات او بازه کو برقي نو که زه مونږ نه کوم دا ما ته جرم دی ځکه زړه مې نه غواړي چې ما ته وبند راکې زه څنګه مونږ کوم دنیا خبرې د قدرمن سره بیا هم وای چې دا قرینه او شیطانان زمونږ دا کارونه کوي د خپل عالم سره د خپل امام سره مخالفت کول دا زمونږ زوفت نو دا مخالفت نه کوي امام مجبور کړی چې مخالفت وکړي نه خو دا موضوع حل لري دا ویل چې دوه درې ځل مې نږدې نه ورسره خبره مو کړه او چې څه وکړي د خپل شخصي کور نه وبور کې خو هغه خو د جومات د کور دی که نه نه یو خو مسله ته یو مسله شته قدر منسي رسم دا ډېره معرکت العرام مسله ده یو کوی چې د جومات په صحن کې وایستلی شي د دې کوی نه بیا شخصي استفاده صحیح نه ده. ملا صاحب ته رواد ملا صاحب ته خو بیچاره ګوره به گفتار ملا برو به کردار ملا دی خو ځکه هغه اوسېږي دلته هغه اوسېږي د هغه لپاره خپل جایز دی مشکل نه دی امام معتکف چې هلته دی د هغه لپاره جواز دی د کلي خلکو دپاره د کور اوبوړل دا پاپته اول کې باید فیصله شي چې دا کویه د جومات دپاره وقف شو دی نه باید شخصي استفاده نه شي او که څوک داسې کله کویه وباسي ووایي چې دا کویا د جومات او د خلکو د بیا صحیح دی بیا اول نه خبر صحیح ښه مننه شیخ صاحب دا چې د خبرونې د پای شیبې له تاسو مننه کور مو ده ګرام لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تر هغې مو په لویو مهربانه رب سپارم هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.